ماشومانو له د غواګانو شوده ورکول یا چې په بازارونو کې کم پډبو کې کم تیار شوده راځي دغه ورکول، آیا دا د ماشوم لپاره څومره نقصان دي؟ نو اکثر چې کله زموږ په کورونو کې ماشومان پیدا شي، نو هغو ته د غواګانو شوده ورکوي یا ولا د بازارونو نه شوده ورکوي، وایي په مور کې شوده نشته، نو په دې وجه ولا د بازارونو نه شوده راوړي دغه تیار، یا ولا د غواګانو شوده ورکوي. نو آیا دا د ماشوم لپاره څومره نقصان دي؟ نو د دې په باره کې ما تاسو ته د یو ډاکټر ویډیو راوړې، راځي دغه ویډیو راسه تر اخره پورې وګورئ، او دا ویډیو د نور ملګرو سره لازمي شیر کړئ چې هر یو کس ته پته ولګي چې دا شوده څومره څومره نقصان دي. نو راځي اول سره دغه ویډیو پلی کوم، تاسو دغه ویډیو وګورئ. السلام علیکم ورحمت الله. د دې ماشوم یو میاشت عمر دی او د پیدایش نه ته د غوا پای ورکي. بار بار مې راته ویلي دي چې د غوا پای د ماشومانو د پاره نه دي، د چای د پاره دي. او د ماشوم د ګردي او د کلمی د غوا پای برداشت کولای نشي. د غوا په پیو کې سوډیم وته وی هغه ډیر زیات دی، مالګه او فاسفیټ چې دی دا پکې ډیر زیات دی، او غوړ پکې ډیر زیات وی. او په دې کې پروټین دی 3.4 او د مور په پیو کې هغه 1 وی. دا پروټین او دغه شیزونه د د ګردې نشي برداشت کولای. نو د دې په بدل کې د غوا د پیو په ځای باندې د ډبی پی ورکولای شي، که تاسو ته پته ده چې د مور مجبوری ده. زمون په دې کې د مجبورۍ خبره نشته ده چې مور ژوندۍ نو پی به خامخایي، خو که تاسو وایئ چې څه مجبوري ده نو بیا ولا د ډبې پی کومه ډبه چې کومه ستاسو خوښوي هغې کې چایس نشته ده. د ډبو دا پی هم د غوا پی دي، خدای په ډبو کې بند کړي دي او ښه ګرانې ده باندې خرڅوي. نو مهرباني وکړئ ماشومانو له د شپږو میاشتو پورې صرف د مور پی، دین علاوه بل پی مکمل بندي. نقصان ډیر زیات دی، ماشومان دل خرابوي، وجود به ولا غټ کی، خود جراثیم نه د بچاو طاقت په دې کې نشته دی. هغه صرف الله پاک د مور په پیو کې یخې دی. دا بوتل سخاشیز دی، فیډر سخاشیز دی، فیډر پاکیږي نه، دې سره خوله خوږیږي، دې سره کولمو زخم جوړیږي، دې سره بار بار د سینې انفیکشن کیږي. نو زره ته بار بار وایم چې صرف د مور پی، او که تاسو وایئ چې مجبوری ده نو بیا د ډبی پی. خو د مور پی کمیږي نه، مور له ښکلی خوراک چې ماشوم په خېټی نو ښکلی خوراک پکار دی، او چې دا ماشوم د مور پی خوري نو ښکلی خوراک. هیڅ قسم پال پر هیڅ به نه کوي. السلام علیکم ملګر، تاسو ویډیو وکتله اوس په تاسو پوه شوي چې یاره دغه شوده د ماشومانو دپاره څومره نقصان وي. نو چې کوم شوده یا داسې کوم یو سیز ستاسو د ماشومانو دپاره نقصان وي، نو هغه خپلو ماشومانو ته مه ورکوئ. امید لرم چې دا ویډیو به هم خوښ شوي. دا ویډیو د نور ملګرو سره لازمي شیر کړئ. د بلې ویډیو پورې اجازت راکوئ. د الله په امان.